خوله دې را لاره کتر پرو شکر نه ده چې په ټول به کمه شي ده د سپینې خولې زکاتو بازار وګړو زکات یې ما له را کوله چاره یم توپک مې واخېست روان شم ته یې ویلې الله د خیر کې چې د چا مرګ پسې زما په دنیا سکم محبت نه وزم دا چې پرېږدم دا حقیقت نه وزم په دنیا سکم محبت نه وزم دا چې پرېږدم دا حقیقت نه وزم موٹر چلاولو شیخ ناریو اس لیتے جنم چھ مرد کچوان دیر ماتوی چھ ماور سو ماور تو یار داس کار نہ چھ اس پوجین موجین دی شپاو کا سبی بچائے پر اٹاو کی خپ کالار کا ما سره چھ او کا پک کپ کی چھ یا سے وی چھ زد شپ 3 بجے کا سان چلور کا سم کینا کینا ما چھ خان دی اس خراب اشی نو ما سره یو نیم زر کم چلوی زر پر دا جیب کی بھی خاطر لو وی رانہ بیسو دکی کی چوکو وے تے سان سره کنو ما ٹول اور زڑے کی بعد جیب دا سے والو را والو ٹک جیب او یو لک دے سره پلوړو جوړو دې سب خلو کندو نه چرو خطو دغه شپیک ډاکټر به کسه شه ده دغه ځای وړو کې غونې مور ده نو یو دې ټوپک ولا را پورته شو ما ورته ما غله خورا وتل نو ما ته یو لاک جوړه کړ لا لا کې ما خپل وسره کې ما د ته ولا دا اوس ما ترا نه کې اوس د ته ولا او په مازی ما سیر روانو کلمې خو لري والو په دې زړه ته کې خو بیګار یې سیر ته کړی ټوله مړه ما ټوپک اوچت کړ نه بډازو شي دا دې او درم ټوپک اوچت کړ ما وی به دغه دښمن دم دا و او دا په سي ما ته شي په دې نه ګاډه او درنه ما ته خو ټوپک اوچت کړ نه ګاډه نو ولې ټوله هم لګه ما ته ټوپک اوچت کا ګاډه او درم نه راځه ته ټوپک اوچت کو ما خپل ورکا دا شیشې نه ده دا په پیلر کې دروسه په څه اړه را پرې وته ا سپیشل څه ګاډه او لتري ګاډه خو خو نشته الحمد نشته په سره کې ور لگا ونی او ته دا کوله بو ککړی او سره لاندې شیر کې ورته ګاډه او لتري ګاډه او لتري